د رادیو تلویزیون درنو لیدونکو او اوریدونکو سلامونه نیکې هیلې او احترامات مې ومنئ. هیله ده درنو لیدونکي چې ټول به روغ جوړ یاست او د صحت جامې به مو پر تن وي. د خلکو غږ خپرونه ده او د دغې خپرونې کوربه زه هارون درد یم. له ژمنې سره سم مونږ سعدآباد ښار کې د ځینو موټروانانو سره غږېدلي یو. هغه موټروانان چې دوی د افغانیو په رایجولو سره یو لږ ستونزې لري او هغه ورونه چې دوی سورلي ده د یو ځای نه بل ځای ته سفر کوي، دوی د ځینې ډریورانو ورونو سره د افغانیو په رایجولو سره د دې ترڅنګ په نرخونو کې او د دوی په کرایه کې یو څه مشکلات لیدل کېږي او دوی سر ټکوي. موږ په همدغې موضوع او په همدغې خپرونه کې موږ نن د ډریورانو سره غږېدلي یو. د دې ترڅنګ به د مسؤلو چارواکو سره هم غږېږو، خو مخکې له دې چې له مسؤلو سره وغږېږو تاسې د ډریورانو غږونه واورئ، هغه د موټروانانو چې دوی کومې ستونزې او مشکلات لري تاسې د هغوی غږونه واورئ. بیا هم زموږ خپرونه دوام لري، زموږ سره پاتې شئ. بسم الله الرحمن الرحیم. حیات الله د کونړ ولایت د څوکۍ ولسوالۍ اوسېدونکی یم. زموږ یوازینۍ ستونزې همدغه دي چې موږ د غټې ستونزې سره دا مخ شوي چې یو خو ماډه د مخکې په ښار کې وه، هغه ځنه را انتقال شوله دلته دې ځای ته راغله، د کوزې جلال آباد اډې ته راغله. زموږ داسې سورلۍ دي چې هغه زنانه وي، ماشومان یې ورسره، غوټه یې ورسره، هغه نشي کولی چې دې ځای پورې راشي. صحیح ده. او بل دغه د نوآباد اډه چې کومه وه د هغې غټه ستونزه جوړه کړله چې هماغه ګاډي هماغه ښار کې تاویږي را تاویږي. اوس هم سورلۍ د هماغه ځای نه جګوي، مګر کمیسیون د هغې مخې ته کوم اقدام ونه کو، نه هغه اډه د ښار نه راویسته. یوازې د څوکۍ، سرکاڼو، خاص کونړ او د نارنګ اډه دی ورپسې راخیستې و، دی راویستل د ښار نه، مګر ګاډي اوس هم په هماغسې په ښار کې ګرځي. نو کمیسیون یوازې د څوکۍ اډې او د نارنګ اډې پسې راخیستې ده، راویستله، روزانه راځي د نرخونو تپوس کوي. من په 15 اتیا روپۍ کیلو ګیس اچولی دی او 50 افغانۍ تر سپین جوماته پورې اخیستې دي. زه خپله د سپین جومات د لینډ ډریور یم. صحیح ده. نو موږ هلته ورکړي، هغې نه موږ 50 افغانۍ اخیستې دي، مګر په مقابل کې موږ ته ګیس چې راکړ شوی دی په 15 اتیا 90 همدغسې سلسله روانه وه، تر 90 ورسېده، خو مګر موږ 50 افغانۍ اخیستلې. نو اوس چې ګیس ارزانه شوی دی، ګیس را روان دی ښکته، موږ ته د کمیسیون د خوا نه یوه لایحه راکړې شوې ده چې په هغې کې 50 افغانۍ دي تر د سپین جوماته پورې. اوس یوازینی مشکل زموږ دا دی چې زموږ د خاص کونړ ولسوالي بیله ده، عین تر د منګواله پورې، تر د پلیګرامه پورې دا ساحه ده، سرکونه کچه دي، خامه دي. موږ ته سورلۍ وایي چې موږ ته هغه ځای ته ورسوو، مګر هغه ځای ته چې موږ رسوو باید چې موږ ته د هغه ځای مطابق کرایي واخلو. خو حکومت راځي موږ ته همدا وایي چې ته به هغه ځای ته رسوې، خو مګر کرایي به ترې هماغه اخلي. موږ یو دغه ستونزه لرو چې کرایي هم کمه ده او مراجعین چې دي دا وایي موږ ځای ته ورسوه. نو هلته موږ هغه یو مشتو ګریوان یو سره په کار په دې دي چې نو حکومت یوازې د ډریورانو پسې دې نه راخلي چې یوازې ډریور دی، ډریور ته 100 روپۍ ماښام پاتې شي هم پرې شکر وباسي. صحیح ده. د سپرپاټ والا ته ورشه، پرون ما د ګاډي د پایې بیرنګ مات کړی و، مخکې ما په 400 کالدار یې اخیسته، زه خدای چې پرون یې راته په 400 افغانۍ ویلی دی، بیا مې په 2500 افغانۍ باندې په بل سپرپاټي په دوکان کې په 2500 افغانۍ مې هغه اخیستی دی او راوړی مې د خپل موټر ته مې بسته کړی. زموږ یو نټ مخکې په 10 کالدار اوس په 10 افغانۍ دی. هغې کې کوم تفاوت نه دی راغلی چې هغه مثال خبره مخکې په 10 افغانۍ اوس په 10 کالداري اوس په 15 افغانۍ شي، خو مګر هغه اوس هم په هماغه سپرپاټ والا چې دی په موبلینو کې دغسې فرق راغلی، ستونزې شته دی په سپرپاټو کې شته. په هره پرزه چې ته موټر د سپرپاټ دپاره اخلي، مخکې په کالدار چې په کم ریټو په هغه ریټ باندې تا ته په افغانیو دی، هغه 50 افغانۍ دی. پوښتنه شي کولی. موږ سره زیات مامورین د خاص کونړ دي، د څوکۍ دي، د نورګل دي، د نارنګ دي، د سرکاڼو دي، غوڼ مامورین دي. پوښتنه ته نشي کولی. نارنګ ته به 50 افغانۍ اخیستلې، اوس 50 افغانۍ اخلي. صحیح شوله. موږ به 100 کالدارې څوکۍ سپین جومات ته اخیستلې، اوس 50 افغانۍ اخلو. کوم یو دې موږ ته ووایي چې تا د ما نه 10 روپۍ زیاتې اخیستې، زموږ غاړه او د هغه لاس. دولت نه هم دا غوښتنه ده باید چې ځان له ډریور ته دې نه متوجه کېږي، دوکاندارانو ته دې متوجه شي. دا دوکانونو والا چې دي هغه مخکې په کالدارو باندې په کوم ریټ چې په کالدارو خرڅو په هغه ریټ باندې په افغانۍ هم اوس خرڅوي، کوم فرق پکې نه دی راغلی.
نو زموږ د دولت نه دا غوښتنه ده چې باید په غونډو ولسوالیو کې 14-15 ولسوالۍ کونړ دی باید چې په غونډو ولسوالیو کې وګرځي خپل کمیسیونونه مخفي ټیمونه هلته ځای په ځای کړي چې د هغې مخنیوی وشي دا خو عوام دلته نرخونه تنګ کړه بل طرفه کاروبار نشته دی خلک بېروزګاره دي نو مجبوره دي چې یا داعشو ته لاړ شي یا پاکستان ته لاړ شي یا اروپایي ملکونو ته لاړ شي. زما نوم فرمان دی او د نوآباد اوسېدونکی یم اوس فعلا د نرنګ لین چلوم د نرنګ په لین کې وروره نور مشکل نشته دی پرون کمیسیون والا راغلي وو موږ ته ویله چې 15 دي او 20 دي او 20 دي موږ ویل چې وروره هر څه نور ګران دي ګیس ګران دی ټماټر ګران دي هر شی ګران دی موږ خو همدغې پسې راوځو بس کمیسیون والا صرف موږ پسې راځي او نور د نورو خلکو سره دغه نه کوي چې دا شی ګیس ولې ګران دی پټرول ولې ګران دي سپیر پارټ ولې ګران دي پرون مخکې موږ لیدلې په 1500 روپۍ اخیستلې کالدار باندې اوس په 1500 افغانۍ اخلو په 300 افغانۍ یو دوه لیدرې اخلو صحیح ده نو دغه ته پوس نه چره خو صرف ډرایور دی او پسې راځي او دا موږ د کار نه خلاصېږو همداز موږ قصد دی اوس لپاره کافي دي 15 افغانۍ کافي دي خو لکه اوس موږ یو بیره بازار له نرنګ نه سورلۍ ورسو بیا به بازار نه راځو ډیله د اړې نه بیا بازار له ځو دلته خو سورلۍ نه راځي خو دا ټول ډیل دلته راوځي او سورلۍ په یو لاره په بله لاره څوک نه باسي موږ دلته ودرېږو زموږ دپاره کافي سهار زه روغ راتاو شوم هسپتال له مریض تلم ترافیک راغی 300 افغانیو پارچې راکړې چشموټي نه دی څوکیوال تعمیر تنظیم همغې د 300 افغانیو یوه پارچې راکړله ما سره 10 روپۍ نه وي قرض مې وکړه بازار کې هغې له مې خلاص دولت نه غوښتنه دا ده چې اول خو د امیر تنظیم ختم کړي چې دا لرې شي زموږ د اډو نه ځکه دا روپۍ هلي هلته ډریوران ودرولي د هغې نه هم روپۍ هلي زموږ ته هېڅ اهمیت نه ورکېږي لکه موږ ته انسانان نه کارو همغه چا څوک دي روپۍ ورکوي 100 او 500 او شربت مربت دې وڅکي همغه ډریوران صحیح دي موږ هېڅ شی هم نه یو نوم مې قدرت الله دی څوکۍ ته روان شوم زه څوکۍ ولسوالۍ ته مشکل خو ډېر زیات پیدا شوی دی عامو خلکو ته اگر که د بازار نه غرض شاوتی دی خو خلکو ته ډېر زیات مشکل پیدا شوی دی یوه عمده ستونزه خو دا ده مخکې به خلکو څوکۍ ته چې وم هغه د یو موټر کرا به ورکوله اوس دغه د یو موټر دې ته دوه شوی دی تقریبا چې 10 روپۍ ته د هغه رشکې والا اخلي او 50 روپۍ افغانۍ چې دي دا بیا څوکۍ ته یعنې دوه چنده شوې ده دې ته دا کرا یو څه زیاته شوله او بله ستونزه دا ده دې کې داسې زنانۍ یا مریضان وي چې که چېرته د څوکۍ اډه هملته موجوده وي نو په اسانۍ سره کولی شي چې دی څوکۍ ته ځان ورسوي یو څه سهولت دی خلکو ته چې دی ستونزې زیاتې شوي دي د ستونزې ورته نه دي کمې شوي مخکې به څوکۍ ته چې و 100 کالدارې کرا وه اوس چې د 50 افغانۍ ده یعنې د څوکۍ په کرا کې تر دې دمه خو ماته کومه ستونزه نه ده پیدا شوې هماغه 100 کالدارې اوس په 50 افغانۍ بدلې شوي دي یوازینۍ ستونزه همدا ده چې څوکۍ اډه چې ده د هغه ځای نه چې دلته را انتقال شوې ده دا خلکو ته غټه ستونزه ده د دولت نه مو غوښتنه دا ده که چیرې دا خو موږ ټول ته معلومه ده چې بازار ډېر ورکوټی دی دولت هماغه د خلکو د سهولت دپاره دا کار کړی دی که چېرته د څوکۍ هغه زړه اډه هغې دومره بیروبار نه پیدا کړی خلکو ته هغه اوس هم هماغه شانتې شړه پرته ده خالي پرته ده یا سری دی نو که چېرې د څوکۍ اډه هماغه زړه شي دا دومره فاصله نه ده نو دا به دومره خلکو کومې ستونزې چې وي هغه به حل شي زه د کونړ اوسېدونکی د څوکۍ او د خاص کونړ او د سپین جومات د اډې منشي موږ دغه کمیسیون دی او موږ روزانه راځي که روزانه را نه شي نو مطلب دا دی په 3 ورځ 4 ورځ باندې موږ هم راځي او د ټول بازار کې ګرځي خو متاسفانه موږ سره د معیاري او دغه چلن کوي ځکه کوي چې یو د اډې خو نه دي چې اډې دي چې وروره ستا دغه اوچته ده کرۍ دي اوچته اخلي کرۍ دي داسې ده کرۍ دي لره ده کرۍ دي بره ده د اوسه پورې ما د ګلپین مثال به راواخلو زه خیر دی دا ټول د والي صاحب محترم نم خواست دا دی د چې ټولو چارواکو نم خواست دا دی چې زمونږ د دې عوامو غم وکړي زمونږ د دې عوامو غم وکړي ګرد چاپېر دا زورې د ده نه وځي هغه جنس هغه شی چې په 50 کالدارې باندې و اوس یې په 50 افغانۍ باندې خرڅوي مثال بیا راواخلو ګلپي د اوسه پورې موږ د 50 روپو نه پورته نه دی اخیستی
50 کالدارو نه پورته نه دی اخیستی. هماغه ګلپیرې اوس مثال په 50 افغانۍ او یا په 80 افغانۍ دا مستریان دي. اوس پرزه په مثال په یو پرزه په 200 روپۍ کالدارې باندې وه، اوس یې په همدې ډریورانو له د هغې هم خوی چا ونه کړ. اوس هغه پرزه مطلب په 200 افغانۍ کالدارې چې وه اوس یې په 200 افغانۍ باندې ورکوي. کمیسیون چې راځي دلته څه وایي؟ کمیسیون دلته راځي خو موږ ته خوشحاله خو په دې چې باید زموږ د دې کرایي بررسي وکړي. دا ښه خبره ده، دې کې موږ اعتراض نه لرو، خو مګر موږ خفه په دې مایوسه په دې چې یوازې خو دا اډې نه دي چې یوازې دا اډې دي چې کرایي دې اوچته ده او کرایي دې کته ده او ستا 10 شوې او ته 50 اخلي او یا مثال ستا 50 شوې ته 10 اخلي. نه دا خبره نه ده. باید کمیسیون نه دا کمیسیون زمونږ د دې ټول کونړ موږ پرې موافق یو. ښه کمیسیون دی، ښه خلک دي، خو باید د دکان مستریانو سره کار وکړي، د مستریانو سره خبره وکړي. اوس هغه پرزه چې په 500 کالدارې ما اخیسته اوس هغه ماله په 500 افغانۍ راکوي. دا باید پمپونو له لاړ شي، پمپونو سره خبره وکړي. مطلب دغه دواخانو باندې داسې وکړي چې د دواخانو یو بانډوال سړی راشي، د غره نه بانډوال سړی راشي، هغه بیچاره په هېڅ باندې نه پوهېږي. هغه دوایي چې په کالدارو باندې والله بله ورځ زما یو سانډو هغې د کالدارو په حساب باندې یوه نسخه راغستې وه، په کالدارو په حساب چې په 200 روپۍ باندې وله د سره د معاینې دوایي ورکوي. والله پرون مې راغستې ده په 200 افغانۍ باندې رانغستې، 200 افغانۍ، یعنې 200 کالدارې باندې راکوله، اوس یې په 200 افغانۍ راکوي. مثال دغه دکانداران چې په هر شي کې پرون ما کمیسیون سره خبره وکړه، خو کمیسیون ویل چې موږ له منډۍ روزانه دغه راکوي ده چې شی نرخنامه راکوي. منم ته را سره مه ځه، ما له دې دا منډۍ په هماغه نرخنامه باندې را سره سودا وکړي. هغې له په یو نامه ورکوي چې مثال دا دغه واخلو د الوګان خلطه، هغې له نرخ ورکوي په 120 روپۍ افغانۍ، خو مګر زه چې لاړم باید ما له په 120 روپۍ راکوي. کومه دی نرخ په کونړ کې کومه دی؟ ستاسو د اډې لپاره زموږ د اډې لپاره شخصا زه خو پرې راځي یم، ځکه پرې راځي یم چې مخکې ګیس چې و یا پټرول چې و تقریبا 80 ته ختي و، خو ما همدغه 50 روپۍ اخیستلې کرایي لایحه راکړې ده، لایحه نرخنامې راکړې ده او 50 روپۍ باندې ما ډېرې نارې وکړې. خدای شاهد دی د ډریورانو سره نه منله، خو ما یې لایحه راکړې وه او دغه خپلې لایحې په مطابق باندې چلېدلم. صحیح شوه. خو اوس چې هوا لږه برابره شوې ده، پمپونو هوا لږه برابره شوې ده، زما ورسره زه ورسره 100% رضا یم. هیڅ خبره نشته زما په کرایي کې. که هر چا زما په اډې د څوکۍ او د سپین جومات او د خاص کونړ په ډریورانو باندې اعتراض وکړو، را دې شي ما دې د دې ګریوان نه ونیسي. ما ورته ویلي دي چې 50 روپۍ د سپین جوماته پورې کرایي ده واخلئ ته، او 15 روپۍ باندې زما له کرایي ټاکلې ده د خاص کونړ د کیمه پورې، خو زه ترې اخلم. خو ما له دولت نرخنامه راکړې ده، خو مګر یوازې دا ګاډي نه دي چې یوازې دا اډۍ دي او یوازې دا ډریوران دي. زه د کمیسیون نه دا خواست کوم چې د دې ټول بازار دی کنټرول وکړي. منشي ما د اډې ډېر وخت شو په بازار کې، خو اوس یو 2 جمعې کېږي دلته راوتي د لاهور ډاکې راایستلي. صرف وروره کمیسیون چې د کوم ځای نه راخطا شي، نارنګ لر دی، سرکاڼو بر دی، څوکۍ لره ده، څه خاص کونړ بر دی. کمیسیون منګه له څه مرسته موږ سره ونه کړله، صرف دې له راځي چې ستا کارا جګه ده او کارا دې ټیټه ده. سرکاڼو ګاډي راوستي دلته موږ ودرولي، تاسو ګورئ را ګرده منطقه دې له موږ له نارنګۍ چېرته راځي، بل څوک چېرته راځي. د نواباد سوجکي په بازار کې دی وروره، د نواباد ګاډي په بازار کې دی. بازار صرف او صرف مستقل د رشقې شی دی. نور دا اوس تاسو دې ځای نه کولی شئ چې لاړ شئ بازار کې د جومات غاړه وګورئ، د نواباد ګاډي د نارنګ چغې وایي، د نواباد وایي. موږ له دا پرشا معلوم نه کړ، صرف دا سخت یې په موږ وکړه. کمیسیون را ایستلي، د بازار نه موږ را ایستلي، دلته هسې ولاړې. موږ 50 کالدار اخیستې، اوس 50 افغانۍ الو. ولې الو؟ 13 پکې الو. باید په دې والو چې دا کمیسیون یوازې زموږ دپاره دی، ګناه د دې نور عوامو دپاره دی. دا د دې مامور ته هم ویلی شي، مامور وایي زه د بازاره دلته نه راوځم، زما ګاډی چې لاړ شي بازار له ترافیک د 300 افغانو پارچې ورکړي. مسلمانان یې څه کافر خو نه دې ګاډي له اوس پارچه ورکړله راواله د 300 افغانو
ګټي کوم ځای نه وګټي دې ځای نه څوک ځي نرنګ له موږ ته ګریوانې حکومت په لانجه اچولې ستورورې حکومت موږ له د خلاصي لار نه ده ګټلې خو د خلاصي لار یې ګټلې وې ټولې اډې د بازار نه وځي خور خورې په دې کې نشته خاو خوشې نشته موږ نه کافر جوړ کړي نوابات منشیان او ډریوران نه مسلمانان جوړ کړي خیر دی زموږ حکومت نه د والي صاحب نه دا خواست دی یا دې موږ پرېږدي دې بازار ته یا دې دا بازار را پاکي کو نه کو داسې موږ ته دې خواست وکړي چې ځئ بچیا په هر طرف ځئ موږ به ترې لاړ شو خو نه کمیسیون راشي زمونږ دا ورته وویو ای وروره موږ اطرافیان را ایستلي نور زمونږ دا تپوس نشته چې یار د هغه ځای نه نوابات یې زما سورلی وړي د سرکاڼو ګاډی هلته نه پرېږدي د نارنګ نه پرېږدي د څوکۍ نه پرېږدي ښه د نوابات هغه ولاړ دي په دې غاړو دې غاړو څنډو څوک ورته نه وایي چې مه وځه ځکه کیدای شي منشي تجایي ورکوي ترافیک لګه نو که تجایي نه ورکولې ولې زه یې راشړلی یم او هغه نه راشړي زه له تجایي نه ورکوم راشړلی یم که هغې ورکوي هغې پرېښې ګوره چې حکومت یې والي صاحب نه زموږ دا خواست دی چې حکومت یې په دې ټول حکومت دی دا ټول دې راوځي که حکومت نه بیا دې موږ ته هم ووایي چې موږ هم بازار کې ودرېږو تاسو دې اډې ته وګورئ دا ډریوران دي سهار مانځه وخت راغلي دي 510 راله رامنډې وایي خو دې له راله نه راځي چې وګوري چې دې مسلمان سهار 80 روپۍ راوړلي بې ته څه ویسي که نه مسلمانان هسې په دې یقین وکړئ د څوکۍ دلته یو څو ډریوران چې بېګا ما په 50 روپۍ څوکۍ له لېږلي نو فصل خوړلي 50 باندې باید شی وکړي نو ګوره زموږ د دغه توجه موږ ته وکړئ خیر دی دغه نورې اډې هم راوباسئ موږ خو دلته ولاړ یو حکومت هم دله منلی کرایان یې منلي هر څه منلي خو دا نورې اډې دې هم راوځي که نه یوازې زمونږ موږ السلام علیکم همدغو نه دغه واوسه زمونږ موږ په خپله باندې ټول استیار نسکاره کېږي اوس نن سبا چې کومه د افغانو د کالدارو مسله راغلې او اورېده په دې باندې خوشحاله زموږ افغانستان کې خپله افغانۍ وچلېږي او کومه افغانۍ کالداره چې وه د هغې په مقابل کې موږ حکومت راله خپله لایحه ټاکلې ده 100 افغانۍ کرولا خو موږ د حکومت نه دا خواهش دی وروره چې کوم جنسونه په بازار کې دي چې هغه موږ ته باید په افغانو باندې صحیح وټاکي چې لکه مثال کې وړی وو په 3.5 اوس باید په 19.5 په 1400 باندې وټاکي داسې شاق ابزر دی ټیر دی ټوپ دی هر یو شی دی باید چې دا موږ ته په خپل کالدارو کوم دغه باندې ملاوي ده چې په هغه شان د افغانو باندې نیمه بیه باندې دغه وروره دا په کونړ په لین کې دا شی نشته د کابل او تورخم په لینونو کې دا شی شته دلته چې موږ له کوم دولت ټاکلي ده هغه باندې درکېږو چې کولی شي یو ځوان راشي وایي روزي ولس 100 روپۍ را سره نشته کمې دي موږ دغه ځوانۍ د خاطر همداسې راوړی شو ولس 100 دي کمې یاره انشاءالله ټولو سره به ورسره چا په شیشو کې غوښتلي دي چا سیټبوټونو کې دي خو موږ چې کومه سوارلۍ خېجو اولو ته لایحه ښکاره کړو چې ورور دا لایحه د دولت ټاکلې ده د 100 افغانۍ که اور دا هماغه له خپل لایحه باندې کرایه اخلو زیاته نشو نو نرخونو کې خو په دې تغییر راغلی دی چې مخکې موږ ته په 28 افغانۍ ګاز ملاوېدو اوس هغه ګاز موږ ته په 50 افغانۍ ده اوس ارزانه شوی دی د خلکو ارزانه دی موږ ته په 50 افغانۍ دی نو موږ ته په دې کې وارم نه کوي دا ټول ډریوران همدلته 100 روپۍ چې دی وایي چې مثال نرخنامه کې 100 روپۍ کرا ده 100 روپۍ وروره هیڅوک نه وړي کرولا دا هغې په 200 افغانۍ وړي سراچا دا هغې په 110 افغانۍ وړي همداسې هر یو اوري نو داسې کار دی چې زمونږ دا کاره کمه ده دولت نه مو غوښتنه دا ده چې دا کاره موږ ته کمه ده باید موږ ته واره نه کوي مخکې به 1200 مثال کالداري روپۍ وړلې خو موږ ته ګاز ارزان و په 50 افغانۍ کالداري باندې ګاز و په 28 افغانۍ و ګاز ګران دی ورو رئیس واره نه کوي اورې داسې موبلین شو لکه نور ملګرو چې ویل داسې نور وارزونه هم ګاډی ډېر لري رئیس عبدالله مشواڼی دی کامې پول اوسېدو یا 10 کاله وشو تقریبا یاره دا خو رټ دروغ دی ځکه چې موږ له هراکلي حکومت دا که نه په دې کې د جلال آباد کرایه معلومه ده د کرولي خواږی پلین کوچ مارسیډیز هر شي کرایه معلومه دا د ګوره زمونږ کرایه چې ده 100 د ځلا ریډیو ټلویزیون درنو لیدونکو بیا هم ستړي مشئ تاسې په اسداباد ښار کې د څوکۍ او همدارنګه د نرنګ او د جلال آباد د ډریورانو خبرې واورېدلې چې دوی تر ډیره پورې سر له یاد کمیسونه ټکو چې د ښاروالۍ او همدارنګه د دولت د خوا نه ورته کمیسون لیږل کېږي ولې دوی یوازې ځورول کېږي دوی دا یادونه کوي چې یوازې ډریوران او موټروانان دوی پسې اډې ته ځي دوی د تنګایي چې مقصد تاسې یا پیسې ډېرې اخلي یا کمې خو ولې په اسداباد
آباد ښار کې د نرخونو د کنټرول په خاطر باندې دوی وایي چې دوی کوم اقدام نه دی کړی. د همدغې موضوع او د همدغې غوښتنو د کومې چې ډریورانو وکړلې د همدغې موضوع په خاطر باندې موږ د ترانسپورټ له مسؤلینو سره غږېدلي یو. تاسې د هغې خبرې واورئ، د هغې هغه څرګندونې واورئ چې دوی د دغې غوښتنو او د دغو پوښتنو په اړه کړي. بیا هم زموږ سره پاتې چې زموږ خپرونه دوام لري. موږ زما حاجي غورځنګ نوم دی، د جلال آباد د اډې مسؤل یم. موږ له حکومت چې کومه لایحه راکړې ده هماغه لایحه باندې زموږ ډریوران هماغه پیسو باندې جلال آباد ته هماغه کرایي باندې ځي، یعنې کم اخلي زیاته د چا نه اخلي. خو موږ دولت له به دا پکار دي چې د موبلین او د ټیر او د دې نورو شیانو نقنامې جوړې کړي، که نه دغه شیونه ډېر ټیک شوي دي، یوازې ګیس نه دی، یوازې تیل نه دي، دا نور جنسونه هم ډېر زیات ټیک شوي دي. که نه موبلین چې هغه په 200 روپۍ کې کالداره کېده هغه اوس په 1200 افغانۍ باندې په 200 افغانۍ باندې ورکوي. زموږ په لایحه کې زموږ ډریوران ما خپله کرایي ده، که نه دا پټ شی نه موټر سره هر موټر سره خپله لایحه په سیټ بورډ کې په ګاډي کې پرته ده، هر موټر سره پرته ده. هغه مرسیډیز دی، هغه که پراډو ده، هغه که مرسیډیز ویډز دی، هغه که ټوډي دی، هغه که کورولا ده، هغه که سراچه موټر دی، هغه هر یو اوس خپله لایحه شته، نه کوم مشکل نشته دی، هېڅ مشکل نشته. اوس زموږ ډریوران ټول په اډه کې ولاړ دي او د اډې نه وځي او د اډې ته سورلی. بسم الله الرحمن الرحیم. ورور زما نوم سمیع الله دی، د ځمکني ترانسپورټ په اداري بخش کې کار کوم. ستا د پوښتنې په جواب کې زه دومره وایم ورور جانه چې کوم موټروانان د نارنګ یا د څوکۍ په اډه کې دا خبره تا ته کړې چې کمیسونه دا په منګ پسې راځي او په منګ لایحه تطبیق کوي، ځان له په هغو پسې نه ده. د په بازار کې دکاندارانو ته کمیسون تعیین دی، د اجناسو کنټرول کوي، د ګازو کنټرول شته، د سورلو هغه مسافر چې د دې اډې نه ځي او دوی ته زیاته کرایه اخلي د هغو کنټرول شته. خو دا چې هغوی ویلي چې همدا موږ پسې راځي دغه کمیسون همدې ته توظیف دی چې د مسافرینو د کرایې کنټرول وکړي. د ګازو هغه ځان له کمیسون دی، په بازار کې د نرخونو د کنټرول ځان له کمیسون دی. خو که موږ اوس دې ډریورانو ته د خپل سړي اجازه ورکړو، ورته ویو چې لکه د کماب سابق په شان په بازار کې خپلې موټرې ډکوئ او هغه چې ګډوډي جوړه کړې وه مخکې اوس هم هغه شان هېڅ خبره بیا نشته. خو افسوس دا دی چې موږ څوک تنظیموي او موږ نظم اعاده کوي، موږ بیا شکایت کوو، موږ وایو چې دا موږ سره زیاتی دی. نو د دې سره الحمدلله کرایي د اته کسیز کمیسون د خوا نه دې ته کرایي تعین شوې ده په پی نه پر پی کیلومتر باندې. د ټول پرزجاتو نه نیولې د دیو د ډوډۍ د مصرف د تیلو د ګازو دا ټول په نظر کې نیول شوی د ټیره پورې. بعد د هغې د دیو ته د پی نه پر پی کیلومتر کرایي تعین شوې ده. هېڅ قسم بې عدالتي دې کې نه ده شوې، کرایي ښه منصفانه ده. اما کمیسون یو خبره هم لیکلې په هغه خپله د کرایي سره په یو ورقه کې چې که تیل د 55 او 65 افغانۍ ترمنځ وچلېږي دا کرایي د تطبیق وړ ده. خو که د 55 نه راکته شي یا د 65 نه نرخونه لوړ شي د تیلو تغییر کوي بازار کې، نو موږ به بیا یو تجدید نظر پرې کوو په کرایي باندې. دا هره ورځ یې کمیسون په دې پسې راوځي چې زموږ امیر صاحب د ترانسپورټ په خپله پکې دی او ناوس هم ته یې چې د هغه شوبه بنده ده، هغه هم کمیسون ته وتلی دی. د دې نه هره ورځ څارنه کېږي. خو دا چې پروسه لږه نوې ده، دا د افغانۍ د ترویج مسله هم پکې راغله، د اډو د تغییر و تبدیل مسله هم راغله. یو دم هر څه نه کېږي، د دوی چې څومره غوښتنې توقعات دي دا یو دم نه پوره کېږي. خو انشاءالله په قلار دا مشکلات به ټول حل. درنو لیدونکو او د خلکو غږ د خپرونې مینوالو، دا وه زموږ د نن ورځې د خلکو غږ خپرونه چې ما هارون در درته د خپلو تخنیکي همکارانو په ملتیا وړاندې کړه. تر بیا بلې خپرونې پورې چې زه هارون در ستاسې په درانه چوپړ کې حاضرېږم، تر هغې درنه اجازه اخلم. هر چیرې چې یاست ښاد خوشحاله او سوکاله اوسئ. د یو سرلوړي اباد او پرمختللي افغانستان په